السلام عليكم يا غالي. لايف ده ولاكي السلام عليكم يا غالي. السلام عليكم. بس انا ودت راغلي عبيد باي كده غي ودوم ودت كنت ترى غالي دوزيك دوزيك مزري I'm going to make a question. سوق پدی باندې خوشحال دی ټول ته مبارکي موږ له طرف نه دا دغه میرا غلله به موږ مل ماده دا به ته خپل چې نو سو خبر یو کی بس کله کې سو کو له کې سو ګوري مو طرف نه ټول ته سلام دې له کې دوه خوشاله مو کنه دې ته کړی دې ودو ول خلق ته مبارکي ډیر ډیر بس الله دې خوشحال کی دا جوړا چې اوس وو د کیږي مثلا دا ټول عمر خوشاله ساتي دا ایج باستن کرکټ گراوند دی او لکه پروپر ځای دی کنه مو اوله خو ویل چې کنه لکه مې کرکټ میچ ته غوښتل دي لکه بالکل په دې کې په دې کې نه کډور ډیر زبردست ځای دی زم چې کنه فرست ټایم ولی و دا پروګرام دی په دې کې نو مې چرته شو تل لرو سو لکه او د فرست ودا دی په دې کې فرست نو دا کوم د کوم د خپل شي مختدا معلومات هم جدید ہے کہ ودم ایک اچھی جگہ نا لیکن تو صرف کرکٹ لیا سر ہے ان پاس کرکٹ گراؤنڈ مت کے دل سے دور کا پتہ نہ جدید ہے کہ ودم ارینج کی دل سے تو کہ میں تو تو کم ہو کہ میں پکے تو تو دوش بس کر کے گراؤنڈ کی کرکٹ کی دیکھے گورے لیکن یہ ٹرافی جو لگتی دی مرا خیر اپ وشیز مجھ دے کے وہ کنا ہے جو تو وہ سن Say some why you here. Abu Bhai's daughter wedding, so we all gathered here today for Abu Bhai's daughter wedding. Wish you the best. Thanks. Thanks for having me. So how are you? Life. What are you doing? ودا کین دا تروغه له دا زه کین ماخ د کین کلام تروغه له هم چې مو دا پاس تروغه له او دا مو دا پاس تروغه له نو صحیح هم ته دا هغه مو پکره به زه سم میسج پوس کایغه ما دا اوس ما بدل شوه ده ه بدل دی چې بدل انا مخکې مش اوس ورو کې دا چې می ورو دا تان کړه دا ټول دا ټول دی نه تروغه له ساوند دی مستر زه السلام علیکم وعلیکم بس خیر فیدیات نو پکونی خوشا کی رو لینا بس مو یاد بودا دے مو یاد تربول بودا دے نو یا غل بودا تمو ابھی سمجھ صدر پی ٹی آئی سے کا پی ٹی آئی دے کا غدا کو بودا دے پوش بھی یا غل خوشا کی مو یاد غلی دیتا بس ان چ دی کرک گراؤنڈ کر غلی کرک گراؤنڈ پہ کیوں گرے شو زبردست تم تو تو کہ میں تو ابے زمان ہٹک تھا مبارکی اینڈ ڈاکٹر ابراہیم فیملی تھے مبارکی اینڈ وی ار ٹول تھے مبارکی میں ٹول تو تو وکیل صاحب تو سے السلام علیکم ټول کتون کا دیو دے سلامونا نن کو ګروم دی دی ویلی می ډاکټر ابرار ویډینګ خوشاله کی ولی می پر ګروم دی ایس بس کرکټ ناو کی ان شاء الله پر ګروم بشو پی سٹور کی جی او هوپفلی بی فانتاسټک پروگرام سو فار اس بین ویری ویری ګود امو تر ناټول تو سلامونا السلام علیکم او تولی تی کوز سره تولک Toluk conservative party no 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 conservative party back home Imran Khan Kamar Sar village Kotli Kalan Silihan what come to mona makhti bugula ma ya kana je makhti the full address that the goma o ta khbala sangira gale shukti bilna ya chawle nan so casual kura alam village casual gale especially event the same suit ba chi kana kala dik kala khair hai khala tip dekhi emi to emi ایمیا 84 کوم دی 84 دا 84 دی په یو کې کې
نو دا وګړه په جوړی کې راغله په جوړی کې راغله ماشاءالله نو سمه ایجوکیټډ نو دا وخت نه چې لګره چې غلطی می ګړي غلطی می ګړي غلطی بل می غلطی نه مو جوړه دا خپل ټریډیشن کلوز کې راغله او ټریډیشن دا وګړه زتل سوټا شو ته سوټ سوټ مو ته مزه نه راګي خبر نه دا دا به نشانه ته ته ریسپیکټ ورګي نو بده کې نو بده کې نه نه دا هم صاحب دا راګي دا په ټلیفون بوخت کې چینج کوي تو بنا تو پس کی ڈگری کری پلیز تو والے ہونے میں وہ ڈگری رشتہ ہے پلیز میں بھی کری سوال کر دے لے ہاں تو وکیل ڈگری بلندن کی ڈگری کری لو کی کری ہاں نہیں دے تو تو میں اپ وکیل لے سر دو یوں نے او گینز بک کی رغلی دو ماشاءاللہ او وہ ورن دی کشپاپ ورن دی اس کلاسیک او شپاگ او شپاگ ڈگری اولریڈی وکیلوں دی دا گینز ریکارڈ کی روسی دا جے پا یو فیملی پا یو کے کی پاول کی نشو ہے نو زکہ چے میں مرگرے کلوز بلو او دو چکن دے دو دے 84 دے ونی دو نواز دو 84 دے پی یو کے کے مسٹر خان نواز پر سے خبر نو دو 84 دے پی یو کے کے او انگریزوں تے سبق شی انگریزوں نوں دا اور او اس تے ٹول تے سبق 84 او تا خبر دا وکیل دے تو دا خپل انٹروڈیوس کر ہم وکیل کوں وچ ہم دا ہیلتھ اینڈ سیفٹی کنسٹرکشنل ہیلتھ اینڈ سیفٹی انجینئر انجینئر دا کو نے مسکون کوم خلق موجود ول کوم غاٹو کوٹو و دروسا وستایرا موجر دا منا چس کو گورے ابو دا مو کتی خیر سرا انشاءاللہ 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 دا روح تو تا خل نماز ولا بس دا دا ودا تا خیر سرا دی رو دے دے بو بس چر کے ڈراؤ بس مجھے دا پایا دا دا وسا دو السلام علیکم دادا اجاز سلام علیکم السلام اجاز دادا پس جی زندہ باد ہے پس چلے ہو نا پس کی رغل ہے سب خوش ہے کہ نہ رغل سب خوش ہے کہ رغل ہے تو دفعہ نہیں سٹے مون پس تر کے بس وہ تو فاتا چلے چلے میں یہ ابد زمان گا بس فاتا کنا ہاں میں یہ بلند کر رہا ہوں بس کر رہا ہوں میں بچے ہوں میں ہاں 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 بدالا کچھ دا بیسک نیسیسٹی دا کنا ہادی مستا پورا کی واٹر نا واٹر بر بجلی گیس اسپتال بازا دا بوتو دا میسج دی ورا سو دا میسج خو شوری خدا کو نو دیو کی او کوی نکو بیر رو پیزا کولا بعد میں گٹو ول سی این دی وسرا میو سما ولا ہند دو بس میشه جاهر کو دونو دو کی گوندے تے پمان ابو دا خوشال ہوسے ٹھول